نن مونږه په تحصیلی درګه کې په درګه کې د بادشاہ خان د ټرست یا د سور اعلان دی مونږه کیمپ لګولې ده چې دې سیلاب کې څونه خلک متاثر شوی دي او هغه وفات دي یا زخمیان دي او هغه بې کوره شوي دي په هغې سلسله کې چې د هغوی سره خلک امداد وکړي او د دې سره خپل بھرپور امداد وکړي د دې نه علاوه د عوامي نیشنل پارټۍ عمده دغه د ډومیلو یا د هغوی دا دغه چې په دې ټرست دا بادشاہ خان قائم کړی و چې خدایي خدمتګار تحریک عمده شی و چې کوم ځای کې به کوم ځای کې چا ته به تکلیف و په چا به سخته وه د هغې امداد به کوو نن په دې قوم سخته راغلې ده نو دې ټولو ته د دې ملاکنډ ټي وي په وساطت باندې زه وایم چې د دې ټرست سره د بادشاہ خان ټرست سره امداد وکړي او دې خلکو ته دا ریلیف ورسي د دې نه علاوه که هر چا ته په هر ځای کې این جی اوز یا ټرست یا داسې اداره ای او د هغې نه هغوی مطمئن وي نو په هغې کې امداد وکړي خو چې بهرحال د دې سیلاب خلکو ته امداد ورسي او دا زموږ وروڼه دي او ډېر په تکلیف کې دي خدای دې نه کړي خدای دې نه کړي که دا ساعت په دې ځای باندې و نو تاسو په دې باندې به وګورئ چې څومره به تکلیف نه دا خلک تیریږي نو زه بیا هم د دې ملکنډ ټي وي په وساطت تاسو ته وایم چې دلته ډېر زیات امداد وکړي د چا په سلو روپو په زر روپو باندې اس نه کیږي او د کمې این جی اوز نه د کمې ادارې نه دا دغه کیږي دا مطمئن کیږي هغوی سره دي وکړي خو چې دې پښتنو وروڼو سره امداد وکړي زه د دې ملاکنډ ټي وي ډېر مشکور یم چې دوی دا زموږ د آواز چوت کو او په دې تحصیل کې یا په ضلعه کې په دې صوبه کې خور کو دا یو څو خبرې دي د الله د رضا دپاره امداد وکړي ډېره مهرباني ډېره شکریه څنګه چې تاسو ته پته ده چې په دې ملک کې د الله پاک د طرفه یو امتحان راغلی دی زنګ په دې پښتنو وروڼو باندې په دې مسلمانانو باندې سیلاب په شکل کې یو عذاب راغلی دی هغه وروڼه چې کم اوس دې سیلاب ځپلی دي د هغې دپاره مونږ د بادشاہ خان ټرست د سوري لاندې دا کیمپ لګولی دی ټولو مسلمانانو ته ټولو غیرتمندو پښتنو ته دا خواست کوو چې راشي او د دې ټرست د دې خپلو مسلمانانو پښتنو وروڼو مرسته وکړي هغوی ته نن سبا هغوی ته د دوایانو ضرورت دی هغوی ته د کانا پینا ضرورت دی هغوی ته د کپلو ضرورت دی هغوی ته د سپا اوبو ضرورت دی هغوی ته د ټینټونو ضرورت دی نو چې څوک په هر یو شکل کې مدد کولی شي نو ټولو ته زنګ دا خواست دی چې راشي او په دې وخت کې د دې خپلو وروڼو مرګتیا وکړي او د دوی امداد وکړي د دې به تاسو له الله پاکنګه جر درکړي او د دغه خلکو به په یو د ادرسي به وشي دغه خلک زمونږ په انتظار ناست دي چې دا وروڼه به راپاسي او زمونږ مدد به کوي زمونږ مرګتیا به کوي نو مونږ له چې د نورې دنیا نه امدادونه راځي نو پکار ده چې اول مونږ خلک د خپل خلک چې د خپلو وروڼو په پکار راشو او د دوی مرګتیا وکړو دا به ډېره بهتره وي.